څنګه چل دی بچه سره ماشي د ټوپک خو ده کېده که نه نو فلسطین جنګ را څنګه څنګه هر ټایم د ټوپک لاس کې نیولی دی دا ټوپک ته کېده راځه مزه پاشا څنګه یې نه کې نه میراد شي خیر سره پاشي ما دړکا پې کان چر نه بیا ډارېږي هسې نه چې بیا راباندې راوچاته شي ما نه ما اورېدلې ده تا باندې لږ غوسه کوي خالي ما ته ټلیفون کوه ورې به زه نه سم دا سره سبای را دې په کار باندې لګیا مو غر کو تبا یکړه ما ګوتې نه راته را وی لاسونه ما ګور لاسونه مې غر کو تبا شې سستړي تا وی چې نو ما ته زبا ته ما خو چې ملدار دې دا خلک بخې باندې کړي وای خو چې خاوي ټول اورز مې کار وکړو ستړې شم لګي ګوتې نه راته رې کړي تا تا چې کله رښتا کول نو سوچ خو یې کړي وای ما خو سوچو ما خو زم دا خلک بخې خبر جسته تندر پر پرې واتو بس تاسو هم په غم میدان الاول وخت
ما ته پاتې یار ته مینوال السلام علیکم مونږ ویډیو کې دا مقصد ده کنه چې تاسو خو په ټوپکې او تماچې په هغه کې راخلو کورونو کې او دا کلیو کې دا ډېر بد کار دی ښه کار نه دی اوس دویمه خبر چې تاسو کله رشته کوو نو په سوچ سره یې کوو د کلي ګاونډ کې خبره کوو چې دا خلک څنګه دي خپلو خپلوانو سم لږه سلا کوو که مونږ ویډیو خوښه شوې نو لایک یې کړو سبسکرایب یې کړو نورو ته یې شیر کړو والسلام.